سلامونه، نیکی هیلي او احترامات مې ومنئ. ملګرو، ستاسو ادبي ورور اسامه خاموش یم. په دغه تمه، په دغه هیله چې روغ جوړ به یئ او د ژوند نه به مزې اخلئ. غوښتل مې چې دغه خپل نوی غزل ستاسو سره شریک کړمه. الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شي. نو که خوښ هم شو نو د نورو ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ. وایي نه راکوي راته خوندونه د بل چا خبرې، نه راکوي راته خوندونه د بل چا خبرې، زه په غزل کې لیکم ټولې د اشنا خبرې. ما درته کړی دی اظهار د خپلې پاکې مینې، ما درته کړی دی اظهار د خپلې پاکې مینې، ولې غوسه شوې دا خو نه دي د ګناه خبرې. ما درته کړی دی اظهار د خپلې پاکې مینې، ولې غوسه شوې دا خو نه دي د ګناه خبرې. او چې زه او تو سره په یو بل باورونه لرو، چې زه او تو سره په یو بل باورونه لرو، خیر دی که مونږ پسې کوي ټوله دنیا خبرې. او ستا په شان ډېر دي په دار شوي ما لیدلي اشنا، ستا په شان ډېر دي په دار شوي ما لیدلي اشنا، داسې خو مه کوه هر ځای کې ته رښتیا خبرې. او کلونه وشو مسافر یم په پردي وطن کې، دغه شعر دی پکې مسافرو ته ډالۍ وایي. کلونه وشو مسافر یم په بل وطن کې، راته یادېږي د ابۍ او د بابا خبرې. او مونږ همیشه د جهالت تیرو کې ژوند کړی دی، مونږ همیشه د جهالت تیرو کې ژوند کړی دی، مونږ ته ناشنا غوندې ښکارېږي د رڼا خبرې. مونږ همیشه د جهالت تیرو کې ژوند کړی دی، مونږ ته ناشنا غوندې ښکارېږي د رڼا خبرې. او د محبت خبرې ګرانې دي اسانې نه دي، د محبت خبرې ګرانې دي اسانې نه دي، که ته باچا یې خو منې به د ګدا خبرې. او د تکلیف وخت کې به دې هر سړی یوازې پرېږدي، د تکلیف وخت کې به دې هر سړی یوازې پرېږدي، ځان سره ولیکه په پاڼه دا زما خبرې. د تکلیف وخت کې به دې هر سړی یوازې پرېږدي، ځان سره ولیکه په پاڼه دا زما خبرې. او خاموشه زر دی چې په دار شي د منصور په شانته، خاموشه زر دی چې په دار شي د منصور په شانته، خاموشه ته چې کوي هر ځای کې رښتیا خبرې، خاموشه ته چې کوي هر ځای کې رښتیا خبرې.